په جلال آباد ښار کې د یخو مستو او نانا شومړو ځانګړی بازار. خالص خوند او پاک چاپیریال او یخچال ته اړتیا نشته. راشه یو ګیلاس لسی یا شومړې سره مو زړه یخ کړئ. د ګرمۍ په دا سختو ورځو کې یخې مستي او نانا شومړې د سړه راز دی. راشه په جلال آباد ښار کې طبیعي خوند او یخوالي مزه واخلئ.